ځوانه ځواني دې ته نه وایي چې د کرکټ په پیچ کې سره مخامخ شو. ځوانه ځواني دې ته نه وایي چې د شپې یوې بجې باندې سندره راولېږي. ځوانه ځواني دې ته نه وایي چې عزت زما لوټ کې او ما ته د ډوډۍ لاس راکړی دی. ځوانه ځواني سجدې ته وایي. ځوانه ځواني د کفر په خلاف ډز ته وایي. هلته لبیک اللهم لبیک دې ته ویلی کېږي او د اذان په وخت کې الله اکبر ته ویلی کېږي. کله به زه ګناه نه کوم، بس زه ګناه نه کوم، زما رب العالمین ما ته ګوري. زه ګناه نه کوم، زه به په مؤمنانو مسلمانانو کې او د عامو خلکو په مخ کې د رب العالمین په دربار کې شرمنده یادېږم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولمن خاف مقام ربه جنتان. ومن نورونو الله رب العالمین من د خپل بندګۍ دپاره پیدا کړي هغه انسان چې د الله رب العالمین قدر ورسره دی او د مرګ فکر یې په سترګو کې دی. دا که د رنګ نه تور دی خو سپین دی خو دا ډېر قیمتي انسان دی. او هغه څوک چې د رب العالمین قدر او شان سره نشته دی دا خپل رب ورته نه ور یادېږي او د آخرت د جهنم او د دې اور نه یې خطر نه دی محسوس کړی. دا که زه یم ډېر بې فکره انسان یم تا ته به ډېر ښه ښکارم خو حقیقتا زه ډېر ناکام او ډېر پست او پاتې انسان د خپل ځان په باره کې خپله سوچ وکړه. زما مؤمنان ورونو الله رب العالمین په بندګۍ کې یوه بندګي الخوف من الله عز وجل د رب العالمین نه ویره او ډار کول. یو سړی عبادت کوي، لمونځ کوي، روژه او جهاد، زکات، بیان او دعوت، دا به د رب العالمین د ویرې د وجې نه کوي چې رب العالمین تا مقرره کړې ده او څه به رانه په دې راضي شي او که به نه شي. الله ستا حق به زه ادا کړم او که نه به یې کړم. رب العالمین په قرآن کې فرمایلي وما قدر الله حق قدره. خلک کوشش کوي خو د رب العالمین بندګي صحیح نشي کولی. کله چې تا سره دا فکر پیدا شو چې دا بندګي به رب العالمین قبلوي او که نه به قبلوي دا به د الله د شان موافق زه وکړی شم او که وبه یې نه کړی شم او ځان درته پکې کم او کمزوری او پاتې شو. کله چې ته د دې درجې ته ورسېدې ته د کمال والا انسان شي او که کله تا تعجب وکړو او ځان ته حیران شولې چې زه خو یو کمالي انسان یم که هغه د جهاد په ډګر کې دی او که هغه د بیت الله نه طواف دی او که هغه د منبر په درېیمه پړوۍ باندې ته ولاړ یې او که حدثنا دی او که قال او یقول دی مؤمن وروره ډېر په خطا لاره روان شي. کمالات در سره شته دی خو تا ته فایده نه رسوي. وړوند بیټري لګولې خو ده ته رڼا فایده نه کوي. ګورې ښه په دې ځان پوهه کړه. دا د الله ویره په نیکۍ په ګناه کې د رب العالمین ویره دا ده زه به ګناه کوم او زما رب به ما ته ګوري او دا ملایکې به رب العالمین ته وایي چې ستا هغه بنده چې موږ ویل مې پیدا کوه او تا پیدا کړو نو کوم دی چې ستا ملي کومه ګناه کې د تا نه ویرېدلو د کومې ګناه نه وروسته یې اوښکې وڅڅولې او د کومې ګناه نه وروسته تا ته په سجده باندې شو په کومه ګناه کې ستا ورټکولی دی او تا ته یې ملامتیا کړې ده او ستا یې عذر کړی دا د هغه بنده او دا د هغه انسان چې تا پیدا کړ. زما رب ته به ملایک نه هېڅکله به زه ګناه نه کوم، بس زه ګناه نه کوم، زما رب العالمین ما ته ګوري. زه ګناه نه کوم، زه به په مؤمنانو مسلمانانو کې او د عامو خلکو په مخ کې د رب العالمین په دربار کې شرمنده یادېږم. سره د دې نه چې زه خپل شرم په دنیا کې پټوم او دومره ګناهونه مې کړي او دومره پنډونه مې برابر کړي دي که ټول عالم به زما شرم پټی نه پټېږي. نو ای مؤمنان ورونو د الله نه خوف او یره دا ده چې نیکي د الله دپاره وکړو او ګناه د الله د خشیت د وجې نه پرېږدو. کله چې په انسان کې دا دوه صفتونه راغلله واما من خاف مقام ربه هغه څوک چې د رب العالمین د مقام نه او د قدر نه د شرف او د عزت نه وویرېدلو چې زما رب ډېر عزتمند دی او د عزتمند رب په مخ کې به زه ګناه نه کوم، د عزتمند رب په مخ کې به زه سجده ږدم. ونهى النفس عن الهوى او دا زړه د هوا او د خواهش نه منع کړلو. ما ته زړه وایي حرام وکړه نیک او الله ګوري، ما ته د الله مقام معلوم دی، ما ته دا زړه وایي برید کې نقصان وکوي نیک وما و انسان قتل کوي نیک قتل وما. مؤمنانو ورونو دا صفت هر انسان په ځان کې راولئ بس اخوا دې خوا به چاته نه ګورو. کوم انسان چې د رب العالمین نه ویرېدلو په نیکۍ کولو کې او د نفس د منلو ګناه پرېښودلو کې
فإن الجنة هي المأوى. د دې انسان د پاره رب العالمین جنت ورکي او جنت به د همیشه کور وي. ای زما مؤمنانو ورونو په جنت کې بوډاواله نشتا، مرض نشتا، خفګان نشتا او فقر نشتا او پتا د څوک د کفر د ټاپې لګول کې نشته دی. هغه جنت د ټولو نعمتونو مجموعه ده او نور څه کې محمد صلی الله علیه وسلم بپکی ویني. کته مجاهد خالد رضی الله تعالی عنه بپکی ویني، کته مفسر عبد الله بن عباس بویني او کته فقيه عبد الله بن مسعود بویني، سید الانبیاء بویني او بالاخر د رب العالمین جلال او د رب العالمین دیدار دا به مؤمنان داسې کوي لکه په 15مه د میاشت کې چې سپوږمۍ ته خلک ګوري، هیڅوک چاته نه وایي چې سر دې افاک او زمانه دې پناه کړي. ای مؤمنانو ورونو د حق ورځې غم پکار دی او فکر پکار دی او دا نه ملاویږي بلکې په دوه خبرو باندې د جهنم نه بچاو، جنت ته تلل، د الله مقام پیژندل په نیکۍ کې او د الله مقام پیژندل د ګناه په پرېښودلو. زه د خپل ورور له وخت کوم ان شاء الله. هغه ما مېلمه دی. نبی صلی الله علیه وسلم راغی یو هلک نڅا ختله او د هغه هلک وخت هلکان څوک وو؟ رضی الله عنهم ورضوا عنه اولئک هم المفلحون اولئک هم الراشدون اولئک هم المؤمنون حقا. زما ورور په مخکې خبره وکړه، پنځه خصلتونه یې تا ته وویله، تا واورېدله، عمل دې الله نصیب که سره زما. یو هلک وفات کېږي، نبي صلی الله علیه وسلم یې خواله ورغی. عالم دا به د مریض پوښتنې له ځي. دا صحابي دی او ځوان دی او دومره مریض دی چې وفات کېږي. علما به د ځوانانو سره تعلق ساتي، حکومت والا به د ځوانانو سره تعلق ساتي او په ځوان چې بیا قاري دی نو بیا خو به دې سر ګرځوه. ځواني دې ته نه وایي چې د کرکټ په پیچ کې سره مخامخ شو. ځواني دې ته نه وایي چې د شپې 2 بجې باندې سندره راولېږي. ځواني دې ته نه وایي چې عزت زما لوټ کې او ما ته د رورۍ لاس راکړی دی. ځواني سجدې ته وایي. ځواني د کفر په خلاف دست ته وایي. هلته لبیک اللهم لبیک دې ته ویلی کېږي او د اذان په وخت کې الله اکبر ته ویلی کېږي او د بچیانو د فراغت په وخت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الى آخر السوره. بچی مو مبارک شدی ته ځواني وي. ځوان وفات کېږي، نبی صلی الله علیه وسلم راغی. کیف تجدک الکه مرګ خو را روان دی، څنګه در باندې دا مرګ راغللو؟ څه محسوسوي؟ د رب نه یېرېږي او که نه د رب مقام دې پېژندلو او که نه ګناه دې پرېښي او که نه دا ځوان ورته وایي یا رسول الله انی ارجو الله، د رب نه ډېر امید لرم، زما رب رحمان دی او رحیم دی او غفار دی او ستیر دی او غفور دی. زما رب په وړو وړو نیکیانو باندې خلک جنت ته بیایي. تا د سترګو سمې سترګې یو شوي دي نو امید لرم چې جنت ته لاړ شم. و انی اخاف ذنوبي. الله الله صحابي لګېده د رسول الله په مخ کې. و انی اخاف ذنوبي. د الله پیغمبره څه ناڅه کړنې داسې شوي چې مناسب نه وه د رب د شان سره، د رب په مخ کې دا کول پکار نه و. څه به راسره کېږي؟ مؤمنانو ورونو تاسو وګورئ، هلک ورته وایي یو د الله نه تمه لرم او دویم دا چې خطایانې شوي دي. څوک چې د الله نه یېرېږي، څوک چې په ګناه باندې خفه دی، څوک چې د ګناه په قبلېدو کې چې الله قبلېږي به که نه به قبلېږي، داسې انسان ته محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یجتمعان فی قلب عبد فی مثل هذا الموطن الا اعطاه الله ما یرجو وآمنه مما یخاف. ځوانه د کوم انسان په زړه کې چې دا مؤمن او مسلمان دی د الله نه ویره راشي، ویره او ډار، جهنم هم ور یادې او جنت هم پسخېږي. د الله قدر کوي خو د وجې د حالاتو نه ګناه راشي. رب العالمین داسې انسان جهنم ته نه بیایي. دا انسان او د جهنم اور نشي یو ځای کېدلی. ای مؤمنانو ورونو، ځان ته م ویم، د تاسو ته م ویم، په داسې وخت کې د موږ ته مرګ راشي چې موږ د الله رب العالمین نه امید د خیر لرو، د رب العالمین نه په خپلو ګناهونو ناراضه او خفه یو، داسې نه چې رب مو رانه چېرته ناراضه نه شي. نبی صلی الله علیه وسلم دا هلکان روزلي. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه تاسو ټول پیژنئ، خلیفۃ المسلمین دی، امیر المؤمنین دی. داسې سړی دی په علاقه کې شیطان نه راځي، په غرونو کې زمریان مال نه ماتوي. دومره فکرمن انسان دی. وایي که د فرات او د دجلې په غاړه باندې سپی د تندې نه مړ شي، الله رب العالمین به یې پوښتنه د عمر نه کوي رضی الله تعالی عنه. دا د رب العالمین نه خوف او خوف یېره وه. ګنې سپی د سیند په غاړه مري نو مرتې شي که نه، نو چې نه څکي نو موږ څه وکړو، چې نه ځي پشا به دې کړم، خو چې نه خوري څه وکړم. هغه عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه ته وګوره، هغه وایي لو نادى مناد من السماء ایها الناس
انکم داخلون الجنة كلکم الا رجلا واحدا لخفت ان اكون انا هو. علماء پویږي څومره تاکیدات کړي لخفت ان اكون انا هو. سم خبرې کړي دي نو نحوی سره نه مړي. عمر بن الخطاب فرمای رضی الله تعالی عنہ اسمان نغه شي ټول عالم به جنت ته ځي یوازې یو سړی به جهنم ته ځي. الله الله کدا غت په ما باندې وشي ته به جهنم ته ځي او زه به جنت کې يم د خیر سره. زه به په لسرات نه تماشې راځم. دا زمون پس عقیده ده، دا زمون بیکار عمل دی، دا زمون خراب صفت دی. من خپل انسان جهنمی ښکاري او خپل د جنت د منځ نه خبرې کوو. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای که غږ وشي د اسمان نه غږ ملائکه کوي د الله په امر باندې ټول به جنت ته ځي او یو به جهنم ته ځي. څه وایي هغه به څوک وي؟ لخفت زه ویرېږم ان اكون انا هو چې حق یو سړی چې جهنم ته الله ته غځي. عمر بن الخطاب سره د خلافتنا، سره د امارتنا، سره د صحابیتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرتیا او د ملاقاتنا او سره د دینه چې ابو بکر فی الجنه، عمر فی الجنه، عثمان فی الجنه، علی فی الجنه رضی الله عنهم ورضوا عنه اولئک هم المؤمنون حقا. که ایمان د عمر نه دی قبول. هغه عمر د رب نه یریږي او زه د رب نه یریږم. مال فکر پکار دی چې دا په شان ډار وکړم ډار او ورونو د رب نه ویریږي. عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه بازار کې روان دی او په دغه وخت کې د امیر المؤمنین دی او پاچا صاحب د رئیس الوزراء دی. یو زنانه راغله او داسې یو ملګری روان دی جارود نومې دی جارود. یوه ښځه راغله د عمر ور باندې سلام وکړ ترور السلام علیکم ورحمت الله. پېژندلی آغا خزد قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله. عمر بن الخطاب دی ویل وای عمر قدرېګا ورونه دې خبره ته وکی دی. هغه څوک چې هغه ملک دی، هغه څوک چې خطیب دی، هغه څوک چې ولسوال صاحب دی، والی صاحب دی، رئیس الوزراء دی، پلار دی پلار هغه وکی دی دې خبره ته. دا خزد عمر ته وی عمر ودرېګا څو وخت کې ته عمر وی عمر او تا به د عکاس په دې کوڅو کې د ماشومانو سره لوبې کولې، ټیکي به دې کول، بادامې به دې پاڅولې، کنکشکي به دې کوله، یا دېګې دغه ورځ دې داسې به دې پوزه پاکوله. بیا څه وخت کې ته هلک شولې په نشو تماشو دې سیاست دا زمونږ هلکان ده چې دي ګورې ښه زمونږ هلکان ده چې هغه په جومات کې په سجده کې په ژړاو په بیت الله کې او د جهاد په سنګر کې او د رسول الله په دفاع کې وو. ته په ځوانۍ کې وي او په خپل په ځوانۍ کې روان وي. بس عمر اوس نه عمر او نه عمري، اوس نه عمر او نه عمري، اوس امیر المؤمنین، اوس خلیفۃ المسلمین، اوس شیخ الحدیث د اهل الحدیث ګوره بیان بم د حدیث کې او عمل بم په حدیث کې ګوره. اوس ولسوال ته به اوس رئیس الوزراء ته به خپل ځان ته سوچ وکړه ګوره. عمر کله چې امیر المؤمنین اتق الله فی الرعیه عمر ته خدمت پارښتنه کوي. زه خپل ځان ته سپارښتنه کوم او د دې ورور نه مې داسې واله او تر د دې وروره پورې سپارښتنه کوم. اتق الله فی الرعیه ای ورونو څوک چې په کوم شي حاکم دی د هغې کې د الله نه ویرېږي. زه د رب العالمین نه په دعوت کې ویرېږم او ته دې په ولایت کې ویرېږه، ته دې په ملکۍ کې ویرېږه او ته دې په پلارولۍ کې ویرېږه چې څنګه چې رب العالمین دې د چا د حق د وجې نه راګیر. عمر بن الخطاب ته یوه دا وویله دویمې ورته وفرمایله واعلم انه من خاف الموت واعلم انه من خاف الموت خشي الفوت. عمر بن الخطاب یو خدا خبره چې اتق الله فی الرعیه د خلکو خیال کوه، جمعه تپوس کوه، د مدرسې تپوس کوه، د چرسیانو تپوس کوه، د قاریانو تپوس کوه، د غریبانو، د مالدارو، د ظالمانو، د مظلومانو ټول حالت په کنټرول چوکۍ نه ده ګوره ذمہواري ده. او بیا ورته فرمایل عمره مر را یادوه مرګ تقوا به هله راځي چې په سترګو کې د قبر وي قبر او چاته چې مرګ یاد شو بس د هغه نه هر څه به هغه به د فوت نه بچ شي. فوت مطلب دا نیکي به ترې نه خطا کېږي. نو زما مؤمنان ورونو ما لم پکار ده چې د رب العالمین نه ویرېږم او خوف پیدا کړم. تاسو لرم پکار ده ولې خوف هغه شی دی چې آخرت کې به رب العالمین دغه انسان چې د الله نه ویرېدلی دی هغه به د عرش د سوري د لاندې نبي صلی الله علیه وسلم یو څو کسان ویلي دي چې دا به د عرش د سوري د لاندې. مؤمنان ورونو آخرت کې به سخته ګرمي د حساب و کتاب نه مخکې سوري ته به ضرورت او سوری به یوازې د رب العالمین د عرش سوری وي.
هغه لاندې با یو عادل امام دی بل هغه ځوان چې په ځواني په عبادت کې قاری ته مولوی سی وو جماعت سره تعلق لري هغه څوک چې د دې مدرسې سره تعاون کوي که داخل کې دی او که خارج کې دی که دعا ورته کوي که د خلی ملاتړ کوي که اقتصادي ملاتړ کوي رب العالمین دی ورلا د دې ټولو په نتیجه کې دنیا کې نیک عمل بچو په آخرت کې جنت ورکړي ورونو یو کس دی چې هغه هم د عرش ستوري د لاندې وي یو جنۍ د خسته مزیدار او دته د ګناه دعوت ورکوي چې ما سره ګناه او زنا وکړه دا ورته وایي انی اخاف الله الله ما ویني زما پور او مور شته دی زه د تا سره زنا نشم کولی دا ګناه د رب العالمین د وجې نه پرېښودله دا به جنت ته ځي دا به د عرش د ستوري د لاندې وي رب العالمین د اجتماعات ډېر دي قاري صاحب الهام او قاري صاحب حامد او د ادارې ټول ملګري او د کلي مشران او کشران او ځوانانو ته دې مبارک وي الله مو دا مدرسه نورم آباده که او کلک ورته ودرېږي انسان چې بې غیرته هم مړ کېږي او چې غیرتي هم مړ کېږي خو دا غیرت د بې غیرتۍ نه ډېر ښه دی والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته نه لکه 15 منټه زیاتې وکړو 15 منټه مې ستا واغست نه